حامد کرزي غوښتل چې د متحده عربي اماراتو د امیر د فاتحې پر خاطر عربي اماراتو ته ولاړ شي، خو د تګ اجازه نه ده ورکړل شوې. پخواني ولسمشر حامد کرزي ته نږدې سرچینې طلوع نیوز ته وایي چې د اسلامي امارات عربي متحده اماراتو ته د ښاغلي کرزي د سفر مخنیوی کړی دی. دغه سرچینه زیاتوي چې ښاغلي کرزي غوښتل د عربي متحده اماراتو د پخواني حکومت رئیس او د ابوظبي حاکم د فاتحې په مراسمو کې ګډون وکړي او د هغه د سفر لپاره په کابل کې د عربي متحده اماراتو سفارت هم اړینې تابعیاوې نیولې وې. سرچینه همدارنګه وایي چې دا موضوع د افغانستان د بهرنیو چارو له وزارت سره هم شریکه شوې وه، خو په پای کې عربي متحده اماراتو ته د ښاغلي کرزي له سفر او د فاتحې په مراسمو کې د ګډون مخنیوی وشو. بهرنیو چارو وزارت او د اسلامي امارات ځینو ویاندویانو په دې هکله بېخبري ښودلې ده. قدرمنو لیدونکو، تاسې یې په هکله څه نظر لرئ؟ حامد کرزي ولې نظربند دی؟ په دې اړه خپل نظریات راسره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.